زه مسافر جانانه سوینا کول غواړي ووایه بس زه دغه وایم نازي اقبال له ګلپاڼې له او دا څومره شعرون چېرې سندرغوړي ري سولې ته که ووهله له وکسو دا مسافرې نه یم زړه مات وراوه مسافر جانان هلته لوړو و دلته لوړو فیسبوک نه شي کولوای چې کولو یې کې بس مسافر جانان هغه و دغه دا ګاتې ماتې دا وکسه دا ریالونه او درهمونه ولاکه مونږ ښځو له ویریو دیو نه ولاکه مور او پلور له ویریو دیو نه خویاندو ورونو له ویریو دیو صرف پیسې ویریو دي دا ریالونه ویریو دي دا دا ویریو دیو پیسې ویریو دي که په دندو کا کومه اوس ولې ته که ووهله له وکسو دی مسافر نو ما بس نوره ما شرموو وله تېمر نه وخت کې سوله تک ولالا وکسو بس نورم ما چړو بل کور نشته ری فیسبوک میلا کول وکړای نه یو مسافر جانا نار تا لوړو مسافر جانا دل تا لوړو بل کورم نشته ری ولالا وکسو د مسافر نه بغیر بس دی وابه یو بلا غانا و یا یو بلا غانا ولګاو په دا خو مو ور ډاټ کړلو مسافر جانا نا کرے مسافر جانا دا او سمال امبار دے دا کا گلپانا رو کا دل راج دو و کا غزل جاوید دو و کا وار سوکتی سوالے تا کا او دا بلا یو بلا گانا ہویا یو بل کورم نشتا رہے مسافر جانان آلتا مسافر جانان دلتا ٹر آلتا و ٹر دلتا ورشو مڑا و شرم اولو